بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ملګرو زه محمد عابد نن موجود یم په کیمبرج پبلک سکول اینڈ کالج کې د علامه اقبال هغه یو شعر څه دی نن مو دا یقینا یادیږي هغه څه ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے ہے لوگ وہی جہاں میں اچھے کام آتے ہیں جو دوسروں کے نن تو سمونګ سره کس وی د کیمبرج سکول اینڈ کالج کوم سټوډنټس دی هغه مو سره ویلور دی د مونږ ویلر بسری دی یقینا دوی نن هغه یو ټاسک ورا کړی دی هغه یو کور کړی دی سکوم د تعلیم بنیادی مقصد دی د تعلیم کو مقصد دی هغه حق کی صدا غا نه نادو کړي دی دوی څه غړي دی دوی ته د سکول تنظیمي طرفنا یو بهترین ټاسک ور کړی شوی وو لکه تاسو په دې مخ کې روجار روانه دی تاسو دوی ته دا ور کړی شوی چې تاسو به نن هار یو سټوډنټ ما هم ټیم کې به تاسو را کوم غوند کې کوم یو هم غریب کان څه دی هغه د وته سو د وی وریځ والا روټه څه دی هغه وډوي او دغه مشمونو اگر ٹاسک دے یو ډیر بهترین طریقے سره کړی دے نو زه د دې انتظامیه تا پرنسپل دا خراج تحسین بش کوم او دا میسج ور کوم هر هغه کس تا سټوډنټ تا دا مو ووز ووري چې تعلیم بنیادی مقصد داده ستاده د بل په خیر او شل کسنګ علامه اقبال هغه شعر بویلو چې هه لوگ وہی جہاں میں اچھے کام آتے ہیں جو دوسروں کی ټول نوال سټوډنټ موږ سره ویلور دے دینه د پوس کوو سیرا توسو دا تاس چو دیر کڑا اس دیر کی سرات سدے دا توسو وکو جی توسو رمانے محمد شفی محمد شفی توسو مو دا دوایا سیرا دا تاس سدے تو دا سنگی دیر کڑا شو اسکول در آفانا موتا پرنسپل سے بیلیو چی توسو با هر اوریز دا گواندی خزمات بکاو یا که موتا ایلیو چی توسو نا گواندی وگه پاتی نشی یا نمون اغا تاس پر کرده دی بگا چی مو اغا گواندی تا مخپل هغه ور کړی دی چې کوم کور کې مو کوم ښه شی پوخ کړی دی مو یوې ورځې هغه نه دی پاتې کړی مو هر ورځې ورلالی دی ډېره مننه او بل کوم سټوډنټس دي چې هغه تو کسې هغوی ته څه میسج ورکوي زه هغو ته دا میسج ورکوم چې کومه روژه روانه دی که نه نو هغه کې تو نه یو ګوانډي او هغې پاتې نه شي مو دا یو ټاس ډېره مننه رسوی چې دی پرنسپل صاحب څخه خبرې کوو چې را دې اولې سره دوی څنګه دا سوچ لکه اول ځلې زه یو داسې انیشیټیو قسم چې دا نه صرف د وډ کې هغه برین سټورمنګ کوي د مایند سیټ یو پازیټیو طرف ته بیایي بلکې دا د معاشرې لپاره څه دی دا یو ډېر بهترین اقدام دی اثر اول دوست زه مبارکي در کوم تاسو که زه وایم چې د لیدونکو د رافله تاسو خراج تحسین بش کوم چې تاسو یو داسې ټاسک یو داسې سوچ کړی دی کوم طرف نه سر چې دا مایند سیټ څه دی هغه روغلو څه میسج لري خلکو ته بسم الله الرحمن الرحیم مستر عبد لگا څنګه تاسو خبره وکړه دا چې تعلیم بنیادی مقصد هم دا دی چې دغه دی بل چا په خیر وشي انسان دی بل انسان مدد وکړي نو دی ولې سره دی مو بد قسمتي دا دی چې مو اکثر خلک چې کوي هغه صرف دی نه په سټوډنټ باندې بوج شي یعنی صرف تھیوریټیکل کار وی کوي او بار بار په دغه باندې کوشش دا وی چې هغه یو تھیوریټیکل یو څه زده کی بس خلکو ته هغه وخی چې هغه مو دا زده کو دا مو یاد کړو دا مو دا کړو نو دي دن مودا یو نیوی سیشن د پاره چون کله کوم مخ کې راایلو سین شرمو نیوی سیشن د پاره یو نیوی انیشیټیو څو اخلو سره به ان شاء الله ډیر مختلفي نو دا دیو دی ماډرن اډوکیشن د پاره یو مو یو نوی ټاسک را شروع کړی دی کې ان شاء الله مودا کوو څو ټول ته مو یو پریکټیکل کور ویل کوو دی تھیوری سره سره مو ور کو ته یو پریکټیکل کور ویل کوو پریکټیکل ریسرچ د پاره سمو یاد تاسو مخ کې لور شوی او دا کار تاسو په پریکټیکلی وکړو دي کې ریسرچ څه کوم شروع کړی دی په هغه کې او دینه مخکې مو دي نائن کلاس والا ور کې وو تقریبا څو ورځې مخکې مو غاسته ولي وسپتال ته هغوی د کورونا والی سره ریسرچ ته مو غاسته ولي سره تاسو کورونا والی سره مو ته مکمل معلومات راوړي سره کورونا څه شی دي او دا څنګه پیلاویږي او څنګه به دې به روکتام څه طریقه وي نو همداسې بیا هغه سره سره مو بل تاسو د ور کو ته ویل کو دي نن تقریبا دا د سکس کلاس والا ور کې دي دا غوې ته مو یو ریسرچ کول به کو سیاده تاسو به د سیو کو سره غوې ته تاسو غلي بونه ته یو لګر ټیکال یو سو غوې ته تاسو خوراک یو سو لک تاسو فیل کو سیاده غا سره خوشحالي کی او ست طریقې سبو مو دا غا کول کو او مو خال کو ته دا میسج مخ کې فارورډ کو سیاده هر غریب او دی یتیم او دی کوندې په کو دي سمو تاسو مدد وکو یم تاسو میاندې دي مو تاسو خیان دي ورونه مدي په کور دا دي سمو هر یو انسانيت سره د انسانيت باندې سمو باندې کوم فرایز دي په کور دي مو د انسانيت هغه فرایز مو ان چې هغه ته ادا کو خپل خلکو ته مخ خپل حق ورسو مستحقین ډیر مننه ډیر شکریا په اخیری کې یو ځل بیا دغه ټاس د ز ډیر اخراجی تحصیل بیش کوم بلګرو دا یو ډیر ورکوټه غونتی یو عمل بری کی سره ته کور کی وای سره مور
موټر اٹھیرو کا سزا دا گوندی تویر کوم او دا سوچ دا هغه بنیادی سوچ ته چې دا د یو ملک تبدیلې سبب جوړیږي ان شاء الله کچیر مونږ د واړو مشمونو په دې طریقې سره ذهن سازی کوو نو امید ده سرتون کې وخت به ان شاء الله د مونږه ډیر روشن وي ویلې زنه سبا یو د سې دا راغره دي چې یو کاس به ډیر تلې مفته کاس وي خو هغه کور گینوس اغه ته د گاوند معلومات هم نشته سره د مو په گاوند کې چوک غریب شته او کنيشته او دغه مشمون ان شردانن ثابت ک چې تعلیم مقصد صرف دا نه چې ته ډاکټر یا انجینر جوړ شي بلکې د انسانيت دک او درد فیل کول محسوس کول دا ډېره غوړه خبره ده ټول ملګرو سره دا ویډیو سره نورم شیر کوی چې هر یو سټوډنټ ورسیږي ډېره مننه او شکر